د غلارینوال پلازمین کابل کې د مخابرات او ټکنالوژي وزارت مخه کې سوریز لارین کړی وای په قرارات وی دا غک پورته کړی او دیات وزارت او اترای داری لوري ورسره ژمنی هم شوی خو تر اوسه پورې عملی اقدامات نه دي تر سره شوی دوی زیاته کړه حکومت د کرت کارتونو څخه د مالی و نامو د پیسو ګرځونو درک پاړه هم ولست سپیناوی وړاندې کړی غفتن دادا چې افغانستان کې د وزارت داخله وی کاتراوی مخابراتي شبکو د خپل کنټرول زیات کړي دوی د انټرنیټ کیفیت لوړ کی او باید کم کی او خلکو ته د دې جواب وایي چې د افغانستان د خلکو څخه لس سالیانه مالیه اخیستل کیږي دا چیرته روانه ده همدرد وی په کراتوی د غږ پورته کړی خو په عمل کې کوم اقدام نه دی شوی او کله دې وروسته هم په یاده برخه کې مثبت ګام وانخیستلی شي او دوی ته قناعت ورکوونکی ځواب ورنه کړی شي د دوی لاریونونه به همداسې دوام پیدا کړي دوی همداراز په بازارونو کې غیر راجستر شو سیم کارتونو د مخنیوي په تړه هم له حکومته د کوټلې ګامونو د پورته کېدو غوښتنه وکړه او زمونږ بله غټه غوښتنه دا ده چې د بازار پر سر باندې سیم کارتونه پلورل کیږي په لس افغانۍ پنځلس افغانۍ باندې سیم کارتونه پلورل کیږي چې دا سیم کارتونو څخه په جنایي پیښو کې او همدا شی په نورو اختطافونو او قسمه قسم غلطو کړنو کې استفاده کیږي دوی چې خلکو ته کله جواب وایي دوی وایي چې موږ له بازار څخه سیم کارتونه ټول کړل له بازار څخه موږ د سیم کارتونو ټولول نه غواړو لاړ شئ مخابراتي شبکې وتړئ لاړ شئ د هغوی شبکې وتړئ چې ولې ستاسو سیم کارتونه په غیر قانوني ډول بازار ته راوځي دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې د مخابراتو او ټکنالوژۍ وزارت او اترا په هیواد کې د انټرنیټي خدمتونو د بیې د ټیټېدو یادونه هم کړې وه خو اوس د هڅو سره سره پر دې بریالي نه شو چې په دې تړاو د یاد وزارت نظر له ځانه سره واخلو